حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ چې دې پیدا شو پستر ګړون شو مور به الله ته ژړل یا الله ما خدا بچی دې له نو غوښتې ما خدا له غوښتې چې د پستا د پیغمبر د حدیث علم وکړو ما خو علم له غوښتې الله دې غړون دی ړوند سړی خو علم نشي حاصلول پروردګار اوس به څه کېږي ماشوم چې بچی وي ړوند شي نو مور او پلار ته ډېر لوی تکلیف وي د شپې ودره دا مورې او په خوب کې حضرت ابراهیم علیه السلام ولید ابراهیم علیه السلام ورته بی بی مبارک دی شه زیر در کوم ستا بچی الله جوړ کړی چې دا څنګه راویښه شوه خوب دې ومیلید نو خوب خو هر قسمه کیدی شي د امام بخاری وی زما سترګې الله زما د مور په دعا جوړې کړې دي د مور دعا الله قبلی د بچی دپاره دعاګانې کوی ښه خپل اولاد ته خپلو بچو ته خصوصا دا دعا ورته کوی چې خدای دنیا او آخر دواړه ښه کړي یوازې د دنیا دعا ورته مه کوی د آخر سوال ولا کوی چې د بچو آخر هم ښه شي نو مور او پلار به دعا کوي دارنګې ډېر واقعات دي دې متعلق او ډېرو خلکو ته د مور د دعاګانو د برکت نه ډېر لوی فیض او ډېر خیر رسېدلی یو ګڼ ورونو پلار یې مړ شو او مور یې وه یو کس پکې نیک و نیک هغه هغه نورو ورونو ته وایي هلکه وایي دا د پلار د مرګ نه پس دا جایداد به تقسیمو څنګه به کوو یو یې هغه جایداد زما بل وی هغه زما بل وی هغه زما دا یو ورته وایي داسې وکړې چې ما ته د خپلې مور خدمت پرېږدی او تاسو جایداد والی مور ماله راکړي زه به د مور خدمت کوم جایداد نه غواړم او تاسو پېښې جایداد هم پېښې هلکه قمقله نور څه نه نه بس د مور خدمت ما ته پرېږدی زه به د مور مزدوري به کوم خواري به کوم خو د مور خدمت به کوم او تاسو پېښې او جایداد هم پېښې ډېره ښه ده د مور یې پسه چا خدمت وکړه چې خدمت د مور یې وکړه مور یې وفات شو انور رونه مالدار دي ځکه جایداد هغې واغېست او دا پکې خوار پاتې شو یو ځل دو چا په خوب یو نیک سړی یې په خوب کې ولید هغه نیک سړی ورته وایي تا د مور خدمت کړی دی او مور درته ډېرې دعاګانې کړې دي مور به دا دعا کوله چې خدای زما د بچي په رزق کې برکت واچوي دا به بس وي خدای زما د بچي په رزق کې برکت واچوي رونو ګوره ډېر مال مه غواړئ په مال کې برکت غواړئ که مال دې ډېر شي او برکت پکې نه څه پکې او که لږ مال یې او برکت پکې وي نو خوشحاله به برکت دې ته وایي چې ته د هغه مال نه فایده والې او ډېره فایده ته والې نو که مال ډېر او ستا پرېږدي که مال ډېر وي او ستا د بچو ته پرېږدي نو په داسې مال به څوک او که مال ډېر وي او دېخوا مقدمې درته جوړې دي او دښمنۍ درته جوړې دي نو په داسې مال به څوک برکت دې ته وایي که مال لږ هم دی خو چې ته پکې خوشحاله یې او ستا بچي پکې خوشحاله یي او ستا ښځه پکې خوشحاله یي ته برکت وایي نو هوښیاره مور دقه یې یا الله زما د بچی په مال کې برکت پیدا کړي نو چې مړه شوه نو څوک یې خوب کې ولیدل چا ورته ویل لکه د مور دې ډېر خدمت کړی دی او مور درته ډېرې دعاګانې کړې دي او د برکت دوې هم درته کړې ده نو دا ورشه پلانکي ډاک کې یو کاڼی پروت دی هغه اوچت کا لاندې سل شرپۍ پرتې دي هغه راواله دی ورته په خوب کې وایي وی کاکا وی برکت به پکې وي که نه وی نه برکت پکې نشته وی ښه بیا نه رالم چې را ویښ ښځې ته ویل وایي ښځې چا راته په خوب کې یو تیږه خولې چې لاندې ته سل شرپۍ پرتې دي خو هغه وی برکت پکې نشته نو مې چې نشته نه یې رالم هغه ښځه ورته وایي بېخ دي زه په برکت او نابرکت یې څه کې وشه پیسې او لوګي مړه شوم ته برکتونو پسې ګرځې ارونه دې وګوره کم ځای ته ورسېدل ته مور دې ټول عمر خدمت او کام لاړه درنه او برکتونو پسې ګرځې نه ښځې چې برکت پکې نه وي ماته مور د برکت د مال دعا کړې ده په سبا شپې بیا خوب ولید بیا ورته یو سړی وایي وی د مور د ډېر خدمت کړی دی ورشه پلان کې دی کې تیږه پرته ده هغه اوچته که لاندې لسه شرپۍ پرتې دي خبره سلونه لسو له راغله دی ورته بیا وایي برکت پکې شته که نه وی نه برکت پکې نه شته وی نه مې دي پکار سارې بیا ښځې ته ل وی وایي ښځې داسې مې بېګا بیا خوب ولیده او وایي چې لس روپۍ پرتې دي دینار اشرپۍ وی ما یې تپوس وکړ برکت شته که نشته وی نشته مې چې بېخ دي وزه ته بیا برکتونو پسې ګرځې ګوره شی د سلو نه خو لسو له راغې بل به لسو نه روپۍ له ځي او برکت به پکې داسې خوار وزار به ګرځې ځان هم د لوګې مړ کړه موږ هم د لوګې مړ کړې برکتونه پرېږده وشه پیسې راوړه نه نه راغله په بله شپې بیا خوب ولید یو سړی ورته وایي
او مقدسه د مور د خدمت کړې دي او دعاګانې درته کړې دي. ورشه پلان کې تیږه اوچته که لاندې ته یوه شرپی پرته ده یوه سلونه لس لسونه یوې له خبره راغله وایي برکت به پکې که نه یو شته پکې وایي بس قبولې مې دي وایي ښه دي یوه روپۍ پرته ده د کاڼې لاندې او برکت هم پکې دی زه بس وایي اوس خوښه دې خپله ده یو روپۍ ده که حالې برکتونو پسې ګرځه که نه دي لاړه که روپۍ راواخېست نو دې هم د زمانو غریب باندې سختې تېرې وې په ښځم چې روپۍ دینار یې راواخېسته ورېږه یاره په دې خو چېته ښه شی نه نهلم چې ټول یې په شریکه وخورو نو د دریاب غاې لاړ یو کب یې پې واخېست د نن به کب سپور به یې وخورو خو چېر مزې خو واخلو که داسې هم یوه روپۍ کب یې راوچت کړه او کور ته یې راوړه چې میانځ کې اوسېره په هغې کې دننه یوه ناشنا قیمتي ملغلره راووته د کب په ګېډه کې دومره ملغلره پکې راووته چې په هغه ټول بازار کې د هغې قیمت چا سره نو ښځې اوس د وړي د برکت که نه دې د برکت وایي پیسې شی لږ دی او الله ته دله ډېره فایده درکړي دې ته برکت وایي نو د بچو یو حق په مور دا دی چې دا مور او پلار ورته دعاګانې کوي ښا دعا به رته کومه مور او پلار کوي ای د حضرت موسی علیه السلام واقعه ده. موسی علیه السلام یو ځل د الله نه تپوس وکړو الله وایي ما ته زما د جنت ملګری وښایه هغه انسان چې ما سره په جنت کې ملګري وایي په پلانکي کلي کې یو قصاب دی هغه به د جنت کې ملګري دې لاړه هغه کلي ته قصاب لګیا او په تخت باندې غوښه پرې کول د چانه تپوس وکړه چې کوم نوم ته الله ښولی وو هغه دغه قصاب نوم هغه غوښه خرڅه کړه ماسخوتن شو هغه غوښه یې پرې کړه داسې لږه غوندې ته یې پرېښوده او هغه یې په یو ټوکړه کې وتړله او دوکان یې بنده و چې موسی علیه السلام ورغی د موسی علیه السلام هم ځکه زموږ د حضور پاک په شان امت ډېر زیات دی ښه دویم نمبر زیات امت په تعداد کې زموږ د نبی علیه السلام د امت نه پس د موسی علیه السلام امت حضور پاک فرمایي ما ته الله پیغمبران او د هغې امتیان وښود وایي بعضې پیغمبران به داسې وو چې لس کس کسان ورسره وو چا سره یو کس او وایي بعضې پیغمبر به یوازې روان یو امت یې مو سره نه وو یو ډله مې ولیده داسې په دې فضا کې ډېره زیاته وه وایي ما وایي چې دا زما امت دی وایي جبریل علیه السلام نه مې تپوس وکړه وایي دا موسی علیه امت کې روان دی یا مې یو بله ډله ولیده چې هغه د دې نه ډېره زیاته وه د غاړې د اسمان ته ډکې وې وایي دا ستا امت دی الحمدلله زمونږ امت د حضور پاک به د نورو امتونو په نسبت په زیات تعداد کې جنت ته داخلېږي د موسی علیه السلام امت ډېر وو دغې سړي پې نایب بللي ایمان را وړی خو لیدلی نه دی چې دا موسی علیه السلام ملګري زه راغلی میلمه ما به ځان سره میلمه کې او بالکل زه چې کور ته یې بوته چې کور ته یې بوته میلمه موسی علیه السلام ته هغه کوربه چې دی قصاب موسی علیه السلام ته وایي وایي داسې وکړه چې ته دلته کښېنه او زه دا ډوډۍ کټوی مټوی پخوم نو بیا به سره میلمه خبرې کوم زما څه کار دی هغې نه به پارغ شو نو موسی علیه السلام فرمایي چې دی لاړ وایي لا ولې هغه غوښه کټوی کې واچوله او بیا اور یې ورپسې بل کړه چې دا غوښه پخه شي بیا په یو لوښي کې اوبه ګرمې کړې وایي داسې را زانګو په شان یو کټ پروت و وایي هغه کټ له ورغې او هغې کې یو انسان پروت و لکه د ماشوم هم را راکوټې او هغه انسان یې په هغه ګرمو اوبو باندې وینځه ښه صفۍ یې ونه وکړه ښه مزېدار صفا سوتری کړ او بیا ورته ښکلې پاکې جامې ویلمبم او بیا ورته ښایسته ښکلې پاکې جامې واچولې او بیا پرې خوشبویي پورې کړه څادر عرص یې ورته بدل کړل او بیا هغه غوښه خوټ کېدلې وه د هغې خوروی وله په قاشوغه لږه لږ هغه انسان له په خوله کې اچوله وایي چې کله هغه انسان مړ شو لاس یې ورته ونیوه او یې لاسونه یې داسې پورته کړل وایي بیا راغی دا سړی او یې مالیه ډوډۍ راوړه وایي ما ته وایي چې میلمه څوک یې د کوم ځای نه راغلی چې زما میلمه شوې وایي ما ورته وایي چې زه راته ځان ښیم خو له اول دا تپوس ته نه کوم چې دا څوک دی په دا زانګو کټ کې یاره وایي دا زما مور ده په مخ د ځمکه یو ځای یم او یو مې دا مور ده نور مې څوک نشته زه را دې مور خدمت کوم سار چې ځم دقه تا چې سوري دل دقه چل کوم دې د شپې متیادې کړي دا غریب لقیدې نه شي نه خپې لقولې شي او نه ځان نو دې ښکلې په پاکو اوبو په ګرمو اوبو ولمبم بل څوک یې نشته او بیا مې ورته جامې اینځلې هغه ورته ښکلې پاکې واچو تولی یې ورته بدله کړم خوشبویي پرې پورې کړم او بیا پرې خوروا خورم مړی کړم او چې ماښام د دوکان نه راشي نو بیا مې هم دقه کاري ادروه د جامې ته وباسم وله بیا ووینځم او پاکې جامې ورته واچوم خوشبویي کړم او خوروا باندې یې مړه کړم وایي ما ورته وایي چې ښه دا چې لاس یې پورته کړل لکه چې دوی درته کړي
وی یو یاره زما دا مور څه ساده غوندې مور ده یو ټکې یې زده کړی دی نور ولې څه نه ورځي چې کله یې زه مړه کړم دقه ټکې وای ایمه چې دا څه دعا کوي وی دا ماته وایي چې بچی الله یې د موسی پیغمبر سره په جنت کې ملګری کړه دقه دعا راته کوي ایمه چې ښه نو خدای دعا قبوله کړې ده ته څوک یې میلمه زه هم اقه موسی یم ستاسو پیغمبر ما د الله نه تپوس وکړو چې ماته زما د جنت ملګری وښایا نو ته راته الله ښودلې نو د مور دعا قبلېږي خو د مور دعا به څنګه اوس ته به چل جوړی چې مور درته دعا وکړي که نه هسې خو مور دعا نه کوي د پلار دعا قبلېږي خو چې ته وله کوتک رابرې نو هغه دعا کوي څه کوتک به نه رابرې که نه چې ته ورته کنځل کړه ای ستا هغه داسې داسې کړې ای ستا مور داسې داسې کړې وی ستا ستا مذهب الله مونږ څونه قمقل خلک وی ستا هغه مذهب داسې داسې کړم نو مذهب خو زمونږ اسلام دی اسلام ترې کنځل خو کافر شوی ستا هغه دین داسې ستا هغه مذهب مور ته کنځل او پلار ته دا څونه قمقل دی هوښیار نه د دین نه خو لرې خو قمقل مې مور ته کنځل کې پلار ته کنځل کې خدمت وکړه د مور او د پلار کې دعا درته وکړي دعا خو هسې نه کوي د زړه دعا به درته کوي د زړه دعا چې لږ یې خوشحاله کړي معمولی سیز باندې مور او پلار خوشحالېږي بله جمعه ته انشاءالله د مور او پلار حقونه به م ویم دې جمعه کې خو مې دره بچو حق وی بلکې د مور او پلار هم درته چې د هغې هم حقونه دي نو ستا په یو حق دا دی چې د مور او پلار درته دعا وکړي لیکن دعا به پسې کېږي ته به یې خدمت کوې لاس به ولخ کولی خپې به ولخ کولی مخ به ورته نه راړی قسم دې یاد وساتی کومو بچو چې د مور او پلار په سچه خدمت کړی دی داسې مې هم لیدلي چې ځوانان او زلمي دي او پلار ته یې په مخ څپېړی استرا او ده ورته مخ دا بل مخامه بابا دا بل مور دا هوښیار دی دا قمقل نه دی دا هوښیار دی زلمي واده کړي بچي پسې کوتک راغېستی دی او ده ته په کوتک کوتا واده نه شي زلمی خو بوډا دی او تا ته منډه کړې دي دا هوښیار بچی دی دا قمقل نه دی دا ډېر هوښیار دی پلار له جواب چې څوک ورکوي دا قمقل دی پلار چې در یو څپېړه وباسي را دویمه ورته نیسا مور چې در یو څپېړه درکوي دا بل ورته نیسا ته هوښیار یې ما وایي خلک به څه وایي مور والم خلک به څه وایي پلار والم خلک دې خپل کار کوي چې څه وایي نو هغه دې وایي خدای ته غاړه روغه ساته او دا یاد وساته یو نه په سلګونو مثالونه به در درکم چې چا د مور او پلار حق ادا کړی دی خدمت یې وله کړی دی دنیا هم ښه ده او آخر هم ښه دی ګوره یوازې آخر نه دنیا به هم ښه نو دی حق دی چې مور او پلار درته دعاګانې کوي دی بل حق شو خو هغه دعا به درته ولې کوي اباله کوي چې ته خو یې خوشحاله وساتې که نه ته وایي قدر وکړي که نه ماسخوتن سملي په خپو وله زور خو کې که نه لږ غوندې یو کیله وله سپینه کې خو وله خوله کې ورکې که نه ته به ورته دعا کوې که نه هغه سین کې د ستا په حق دی چې دعا درته کوي د هغې هم دا حق دی چې ته ورته دعا وکړي خیر د مور او پلار حقوق به آینده جمعه درته انشاءالله په موقع بیان کړم نو دا د اولاد حقونه دي دی حق نه دي چې ټي وي ولا راوړه دا د اولاد حق نه دی او دا شکر زمونږ په مسلمانۍ کې ګوره دا شی شته